کې هیله پښتنه مینه درنښت مده روغ جوړ او د صحت په جامو سمبالو دی باران پلس ټولنیز رسنۍ قدرمنو لیدونکو نن راغلم دی باران میلما په ځنګړي خبرونه کې البته دا خبرونه به د اختر په ورځ ثبت شوی او نن د اختر لومړۍ ورځ دا راغلم دی افغانستان د اسلامي امارات د تیر تحریک غړی ده دا چې څوک د خبرونه تر پای را سره وڅاري او خبرونه به ان شاء الله چې ډیره جالب وي بعضی پښتنې چې تاسو زمونږ سره لمون کړي وي مونږ به له هغې شخص نه کوو او ستاسو به هم هغه ځوابونه ترلاسه کړئ او دې تر څنګ له خبرونې به هم خوند واخلئ دا چې څوک دی دا سره تاسو خپله څهره وینئ دا مبارکه څهره د افغانستان د اسلامي امارت د تیر تحریک غړی دی ښاغلی سید اکبر اغا مولوی صاحب ستړي مشئ په خیر راغلی مهرباني راډیو وبخښه خوشحاله اوسئ اختر مو هم مبارک شه دا چې د اختر لومړۍ ورځ ده نن او مونږ ستاسو تر کوره راغللو ومو لیدلې نو اختر دې تاسو ته هم مبارک وي راډیو وبخښه ستاسو ته مبارک شي ډیره مننه مولوی صاحب راځو له ماشومتوبه پیلوم لکه په تیرو وختونو کې تیرو زمانو کې به مونږ فکر وکړو په غریبی اقتصادی مشکلات خورا زیات وو او دغه ماشومان به کالی په یو اختر او بل اختر کې کول معمولا عام خلک به هم دغه څه کول آیا تاسو هم دغه څه دورې تیره کړې ده چې په یو اختر او بل اختر کې مو کالی کړي او نور مو د کال په منځ کې کالی نه وي کړي بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله اهله والصلاة على اهلها اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم أول طول ملت أفغانستان أو دوهم طول إسلامي نريت داختر مبارك واي نو دوهم دستاد پشتيني پا جواب كي دا واقعتي غرابت ومسكنت او عادت دا ټول د افغانستان سابقه دا شوه چې اول به کوچنی اختر او لوی اختر به موږ ورته ویله چې کوچنی اختر کې به کالي وسوله لوی اختر نږدې وو او بیا به منډو زموږ دا کالي زموږ سره اخیستله ژر چې اختر به تیر شو یو ورځ دوې ورځې درې ورځې به تیرې شوې بیا به دا کالي اخیستله لوی اختر ته به ختل دا حالت په موږ باندې هم راغلی مولوی صاحب اختر د خوشحالۍ ورځ وي معمولا اختر کې خوشحالۍ کېږي خلک چکرونه وهي په ماشومتوب کې یا په ځوانۍ کې یا دغه اوسني عصر کې اوسنۍ زمانه کې اختر کې مو داسې یو خوشحالي هم کله راغلي چې تر یعنې تاسو ته ډېره مهمه خوشحالي وي د اختر ورځو کې چې تاسو وایئ زه د ملایانو د کورنۍ څخه یم زموږ په کلي کې موږ چې یو هلته موږ اته سوه کور یو تقریبا شاوخوا سادات خو په دا ساداتو کې بیا موږ بیل یو چې دا د اته سوه کورو مشرتوب یعنې مذهبي مشرتوب یې بولې او بلکې استادان و دا زموږ پلرونه چې و د دې کل پیران یې وه د دې قوم د دې خلکو بلکې د ټول ارغنداو یا د اکثر ارغنداو خلک به موږ ته راتلله زموږ پلرو ته نو موږ په هغه وخت کې هغه یو خوشحالي په دوه قسمه ده یو به دا خلک تلله میلو ته و موږ د میلو اجازه نه درلوده چې ولاړ شو خوشحالي وکړو میلو ته ولاړ شو میلې به جوړېدې په ښار کې به جوړېدې په ولسوالیو کې به جوړېدې خو البته زموږ ډېره اجازه د خوشحالي دا وه چې په اختر کې به زموږ په کلي کې غیږې ایستل کېدې نو موږ به د غیرو ته ورتللو او د قریبانو چې به مو تلل مشران موږ به هم ورسره ملګري شول هلته به بیا په دا غیرو کې ناست دا نو زموږ هغه طبیله وه اما لیکن په طبیر شکل دی چې کوچنیانو ته خوشحالي وي د اختر چې هغه خوشحالي خو نو چې هغه د کوچنیوالي خوشحالي وه هغه خو نو هر چا ته وه نو موږ هم هغه خوشحالي تېره کړې ده چې اختر دی و موږ په عادتا داسې عادت درلودی چې د اختر په ورځ باندې به په مسجد کې سهار وختي چې لمونځ به وسو بیا به خلکو د کور وسې هر چا خپل چای راوړلې بیا به هر چا خپله کاسه راوړلې چا به غوښې راوړلې چا به کورت راوړلې چا به شیدې راوړلې چا به وریجې راوړلې دا به بیا په ګډو باندې موږ هلته په مسجد کې د خلکو د مسجد د محل خلک چې وه دا به مو خوړلې بیا به نو تللو د خلکو کورو ته
مبارکی ته بتلو سره یا خلق د الله تعالی ته مبارکی ته نو دا هم یو خوشحالی و دا خوشحالی خامخا طبیعي خوشحالی ده خو هغه خوشحالی چې خلکو به میلې کولې هغه مړ نه کېږي هغه تاسو نه دي کړي راځو تاسو د ځواني دورې ته خپل ځواني دورې ملګري مو یا هغه دوستان مو داسې څوک درته شته چې ډېر ګران وي درته او په هماغه دوره کې البته له ملګرو څخه نومونه یې واخلي ستاسو د همراز او ستاسو هغه په ژوند ډېره برخه کې درسره وته ممکن تر اوسه درسره پاتې شوي وي هغه ملګري خو ما خپله په طبیعي خبره د ملګري هر څوک لري او زما سره چې ډېر د ژوند ملګري وو لالا ملنګ نومې دي زما د اکا زوی وو اوس هم ژوندی یا هغه بیا پنځوسو پجات کې ما سره ملګری وو زموږ مشر وو بیا د طیب هغه نوم کومې اورېدلی دي د دغه ورور نو زما د اکا زوی وو او دی به په هر وخت کې چې کوچنیان وم دی به زموږ کره راتلی زه به یې بیولم خپل کور ته او یا به زه د ده کره ورتلم دی به م راوستي خپل کور ته او یا د جهاد دوره موږ خو دا خپله ځواني چې ځواني ته رسېدلو د جهاد دوره راغله نو د جهاد په دوره کې بیا زه دی سره ملګري وو حتی په یو چا ټکان وکړله دواړه یو ځای اول وارې په ټول کندهار کې چا ټک نه وکړي ما دی سره ملګري هغه کار مو وکړي په جهاد کې سره ملګري وو بیا پاکستان ته چې به تللو د هغه وخت په دغه کې هجرت دغه موږ کړي وو دی به هلته زموږ سره په کور کې وو زه به د دوی سره په کور کې وم دوی په کوټه کې وو موږ په کیمپ کې وو نو سره ګرځېدلو به خو بیا دی بنجوس وو بیا زه راولاسم په تبادله د روسیې په تبادله باندې مرا خلاص کړي روسۍ م ورکړي وو دی مرا خلاص کړي بیا مې سره ملګري وو بیا څو دی شهید شو نو دغه زما د ځواني هغه ډېر نږدې ملګري او ډېر محبوب ملګري او په هر راز وو شهید سره خبر البته هغه اسلامي رازونه په دې ټولو شیانو سره خبر وو دغه زما هغه ملګري وو د دې خوا ته نو بیا په درجه په درجه باندې په جبهه کې مر جبهه درلوده د طالبانو جبهه وه دا اکثره دلته چې وزیرات دي دا زما سره په جبهه کې وه بیا مر هلته شورا درلوده دا اکثره دلته چې وزیران دي په شورا کې وه راسره دا شورا کې ملا برادر اخوند دوی راسره وه ضعیف صاحب دوی راسره وه دا شورا مشر زه هم د دوی نو دا ټوله راسره ملګري وه دلته چې دي دا مشران دا ملا مدرسن اخوند چې دلته دي دا هم په جهاد په شپو کې مر ملګري وو راسره وو نو خو بهر تقدیر نو دا بیا په درجه په درجه باندې بیا د هغه وخت انډیوالان د ځواني د وخت انډیوالان ته یاد کړه البته زموږ ځواني ټوله په جهاد کې تېره شوه نو دغه ملګري مو وداره سره ډېر ښه تاسو د افغانستان اسلامي امارت د تیر تحریک غړي وي آیا اوس هم ورسره رسمي دنده لري مر تیر د اسلامي امارت کې زه د میدان ښار د ختم شوم په هغه وخت کې دا خطونه داسې وه چې تر وزارتوم لوړ وه تقریبا په ډېر دغه کې نو هغه د خط چې هغه موږ په څلورو ولسوالیو کې خط درلودي په جلیس کې مې درلودي او په چک کې مو په کزار کې یو ځای درلودي او داسې مې په جلګه کې درلودي او په جغتو کې مې درلودي دغه به کې چې یو ښځه مې لا په نرخ کې مې درلودي یو غټ دی نو دا مر د دارو په مقابل کې دا خط ترلودي د دې خط چې ډېر غټ خط و ډېر غټه ساحه یې درلوده د دې خط د یو کال مشر وو نو هغه مشرتوب ما دلته د دې خط کړی دي او اوسنی حالات چې تا یاد کړي ډېر تفصیل به بیا نور کوم چې باید چیر وم هلته نو اوسنی حالات چې تا یاد کړي امارت زموږ امارت دي خو البته دا زه خپله د دندې شوی کې نه یم خپل وسه ده نو دا چې دی چې یو چاته مې خط لیرل دی د چا په باب کې هغه قبلې یو څوک را دي د لیر سره کې نه شپې را سره کوي زه خپل چاته راغلی نه يم او کو راغلی يم لکه ډیر محصور او معدود کسانان دا وسر به مللی مالیکن د ترازی شپې را سره کوي او سره کښینو هغه اندوالي او رفاقت او اس او اس په منځ کې ساتل تر ډیر سرګندونه اوس وخت کېږي چې تیر جمهوری نظام فساد و پکې و ستونزې درلودلې ستاسو له انده غټې ستونزې څه وې او په اوسني نظام کې هم ستونزې شته او که نه نو یو دغه خبرې ته چې مخکې تا وویل دغې ته به بیا اشاره بېرته وکړم د بعضې خلکو په باب باندې تیر نظام ستونزه نه وه
سیاسی نظام یو مخ نظام نو د اسلامي نظام نو د مسلمانانو نظام نو د افغانانو نظام نو ستونزې دې تول کیږي چې نو نظام سره قبول کی سره عملی کې ستونزې یو جزء ستونزې چې نظام ګر سره یو محو نظام نو یعنی نظام محو سوی و اشغال دلته د افغانستان په هغه وخت کې زه اول والی راولاړ شوم چلته د جیش المسلمین په نامه مجاهد شروع کی زه دغه مشرم یو تنظیم په دې نسبت د جیش المسلمین په نامه شروع کی چې د محترم امیر المؤمنین نامه د مره خو اجازه نه و او زه در جار ډیر شو کیو د طالب په نامه مانس شروع کوله نو بیا وروسته تر هغه ملا عبد الله خان مرحوم چې وزیر دفاع و چې د جهاد په وخت کې زموږ یو نږدې ملګری و زه چې ما لکه د ټول چې مشوره درلوده دا شورا مشر زه ومه دی به هم د ملامه صادق اخوان انډیوال و زما سره به په جنګ کې و زما په شورا کې راسره و په جنګو کې به مصارف ما ورکوله جنګو ته به راسره تللي و او هر څه به زما په لاس کې و هغه ما ته رالی چې ته زموږ سره ملګری شي ما زه کراچۍ ته ځم د هغې خوا چې راسم بله به بیا دغه جیش المسلمین محو کړو زه به ستاسو سره ملګری شم دا نظام چې دی دا الحمدلله اسلامي نظام دی او نیمګړتیاوې به لري خو البته هغه نیمګړتیاوې داسې نه دي چې هغه سړی داسې ګوته ورته ونیسي چې هغه د خلکو البته قبول ده او نیمګړتیاوې به هغه ورو ورو حل کیږي او هر نظام د ستونزو حتماً یو څه ستونزې لري. تا د مخه پوښتنه وکړه هغه ورته وایم طالبانو سره یو ډېر لوی نقصان په دې کې دادی چې د دوی خپل ملګري دوی نه غواړي دلته چې لکه دلته ضعیف صاحب دي او نور خلک دلته شته زه د دوی سره خواهش کوم چې دا خپل لکه ما خپل په باک کې وویلی چې زه خپل وظیفه نه کوم زه وظیفې شو کې نه یم او ځکه موږ وختي چې خلاصون لارې شورا جوړه کړه موږ دا سره ویلي وو چې موږ به بیا په وظیفه کې په داراز کې چې واقع وي وظیفه به نه غواړو درې شرایط موږ درلود یو د هغو څه دا وه چې موږ وظیفه نه غواړو نو زه خپله د وظیفې د یو کوچني وظیفې سره نیولې تر غټې وظیفې د هغه مقتضي نه یم چې هغه وکړم اما لیکن د دوی سره دا خواهش کوم چې دوی چې یو څوک راځي د باندې څه ټول ورغورځېدلي وي هلته دغه کوي نوازش ورکوي بل څه ورکوي خپل ملګري چې دي هلته هغه دوی چې هغه ډېر تجربه لري او هغه ډېر لوی کار کړی دی مثلا که سړی واقعیت ته وګوري دغه سلام ضعیف چې یو کتاب دی کوم ته نامه انځور په نامه جوړ کړي دا د امریکایانو لپاره دونې لو صدمه وه چې دلته هر څه وزیرانو هر څه چې دي هغه دونې صدمه امریکایانو ته نه ده رسولې لکه د چې هغه دا پیدا یو کتاب ما خپله یو کتاب جوړ کړی دی په انګریزي کې وتلی دی چې تقریبا $15 قیمت لري آی ایم اکبر هغه په نامه نو په ګوګل او پالسي کې شته دا چې ما خلکو د باندې خوش کړی دي او د خلکو د نظام د تیر نظام نه واقف مره پورته کړی دي او د امریکایانو بدیم بیان کړی دي او د غرنګ د روسانو بدیم بیان کړی دي دا یو ډیر لوی دغه دي دغه چې مثلا متوکل اخونزاده چې دي دلته په افغانستان دغه کې یو دغه سړی دي مشر سړی دي ما زه خپله د دې سړي دا یو خواهش لرم چې په زوراو خلک چې دي خپل ملګري دي هغه دوی د خپل سب د تقویه په لحاظ باندې باید چې د ځان سره ملګري کړي او نو اوس رالو دې ته خو په عمومي صورت کې دا یو خبره وه چې ومې کړه یو توصیه وه خو په عمومي صورت کې زه خپله وایم چې په دې نظام کې خلاوې نشته دا یو اسلامي نظام دی او د اسلام لپاره ژغ پورته کړی دي د دې نظام اکثره هغه خلک چې په راس کې واقع دي هغه زه په اسلامیت باندې پیژنم چې هغه مسلمانان دي او ټینګ مسلمانان دي او دلته بیا د اسلام څخه زما په فکر باندې بل مطلب او غرض نه لري نو په دغه خلکو باندې که اسلامي نظام په افغانستان کې نه شي را په هیچا باندې شي را دا خلک کولی شي چې اسلامي نظام دلته برپای کړي نو خدای دې د دوی سعی او کوششونه چې د اسلامي نظام لپاره کوي هغه د خدای پاک قبول و مقبول وګرځوي خو طالبان ته دوی وایم چې باید چې د هر قوم په تناسب د قوم متدین خلک په نظام کې لوی د ځان سره ملګري کړي چې هم د خارجانو خوله بنده شي او هم قومونه متحد شي اوس موږ چې دا عرض هدایت وایي واتسمو بحبل الله جميعا ولا تفرق دا د دې لپاره نه دي چې دا په حکومت کې اتفاق او اتحاد او وحدت راشي
دا په خپل ټول قوم کې اتفاق او وحدت ته ضرورت شته. نو د اتفاق او وحدت یوه لحظه دا بولم چې د ټول قومونو متدین خلک چې هغه د اسلامي نظام طرفداره خلک وي هغه راوستل شي، څو چې هغه خلک چې هغه په مخالفت کې واقع وي هغه تجرید شي یا هغو ته اطمینان پیدا شي چې زما د قوم سړی دلته حادثه هغه زما دفاع کولی شي، راشي په خپل کور باندې کښېني. نو زما دغه یو خواهش دی چې داسې یو طریقه سوی وای ډېر به ښه وای انشاءالله هر څه به وشي. او تاسو د علماو غونډې ته چې تېره شوه وربلل شوي وی، د دې وروستۍ پایلې تاسو څنګه ارزوئ؟ زیاتره د دوی هدف د دې غونډې چې دوی راغونډ شوي وو، علما د افغانستان راغونډ شوي وو، تقریبا تر 3500 زیات کسان وو، د دې وروستۍ پایله تاسو څنګه ارزوئ؟ د علماو غونډه مرکبه وه د 4550 نفر، 4550 نفر د علماو په غونډه کې وو. زه هم په غونډه کې وم، خو بهر تقدیر موږ به هر وخت دا ویلی چې طالبان دي د ملت سره مشوره وکړي. دا د ملت د مشورې یو بدوه وه، یو ابتدایه وه، نو شروع یې وه. خو البته دا اول په ځان کې دا ډېر ښه کار و چې د طالبانو دا وکړي، او بیا دا ډېر ښه کار وکړي چې د ملک سپېڅلي خلک چې هغه علما دي، انما یخشى الله من عباده العلماء، دا یې را جمع کړل. دا ډېر لوی کار و چې علما درېیم چې ثمره باندې مرتبېږي هغه خو زما په فکر باندې دوه درې لارې لري د ثمرې. یو به سړی په دې باندې نه مایوسه کېږي چې دا غونډه کې خلک مخالفتونه کوي، هغه مخالفت کې خلک واقع دي، نو خامخا چې داسې غونډه وي چې د ده د کور یو څوک راولي هم بیا دی مخالفت کوي. بلکل وایي دا خبر واقعیت دی، دغه مخالفت اساس داسې و بنیاد داسې دی چې د کور ورور یې راولي لا به دی خامخا مخالفت کوي. خو په هغه باندې دي د غونډې خلک یا د غونډې رابلونکي خلک هغه باندې دي مایوسه کېږي نه. نو زه خپله په دې کې وایم چې په دې غونډه باندې اتمان شی مرتب، خو البته که چیرې داسې وشي چې د غونډې نظریات چې هغه خلکو نظریات پیش کړل، کمیټې جوړ شولې، 28 کمیټې جوړ شولې، د 28 کمیټو چې کوم نظریات پیش کړل هغه نظریات چې هغه د ملک په اصلاحاتو باندې بناوي هغه که طالبانو عملي کړي، دا به د طالبانو په بله غونډه کې سرخروی وي چې بیا بله غونډه راغواړي، خلک به ډېر دلچسپي ولري. نو زه فکر کوم چې په مجموع کې غونډه په دې نسبت باندې چې د مملکت سره مشوره وسوله، غونډه په دې نسبت باندې چې امارت کې مشوریت ورکړي، غونډه په دې نسبت باندې چې په مخالفینو غږ وکړي چې مخالفت مه کوي، او غونډه په دې نسبت باندې چې خپل ښه نظریات یې پیش کړل، نو دا زما فکر باندې هغه مؤثره غونډه وه او د افغانستان د آینده لپاره یو څه جوړېدلی. بلکل زیاترو خلکو او دا ویل او د دې تر څنګ د امارت اسلامي وایندیانو هم دا وړاندینه کړې وای چې په دې غونډه کې به د مکتبونو د انجونو د مکتبونو په موضوع البته خبرې کېږي او ممکن دې ته به یو حل لاره پیدا کړي، مګر دې تر څنګ په ازاده توګه هیڅ پاملرنه ورته ونه شوه، تاسو دا څنګه دلیل دیدی؟ زه خپله یو دونې وایم چې د انجونو موضوع چې ده هغه دوه اړخه لري. د افغانستان د انجونو موضوع یو موضوع ده، او د خارج کې د نور اسلامي ممالکو بله موضوع. په افغانستان کې دوه اشغاله راغلي، د دوه اشغالو په وخت کې دا خلک ښه دي، دنیا داسې شوي دي چې موږ تاسې د دې شاهدان یو چې که اوس بعضې شیان زه ووایم هغه ښه نه دي، چې اوس ښځې به چا چیرې بیولې او چا ته به ولوستلې، خو هغه شیان ته تفصیل ته ضرورت نشته. خو دلته خارجان راغلي وه، کافران راغلي وه، د راتګ د دوی داسې نه و چې هغه دلسوزي وه، او نه د دې لپاره راتګ و چې دلته اسلامي نظام راولي، نه دې ته راتګ و چې افغانستان تقویه کړي. خو هغه یو عیاش پهحاش خلک و دلته افغانستان ته راغلي وه، نو د عیاش پهحاش وخته شل وخته مسلط هم وه، سم مسلط وه. نو دا د دې دا ازادي او نور د ښځو دا ازادي وه په تعلیم او په عرش کې، په نورو ملکونو کې داسې سلسله نشته.
نو افغانستان کې کوم طالبان ټینګار په دې باندې کوي چې د شوزو تعلیم دی په هغه باندې اصرار ډیر کوي په طریقه او په طرز باندې د حکومت حق دی ځکه چې دا یو اسلامي نظام دی د اسلامي نظام د مخه داسې دوه اشغال راغلي وو چې هغه ډیر ازادي غوښت په اوسنۍ حالاتو کې که خارجان د شوزو حقوق غواړي یا د شوزو حقوق دوی تعبیروي هغه د اروپا په سیوا باندې یا د امریکا په سیوا باندې یا په نورو خارجي مالکو چې کوپري مالک پیدا و په سیوا باندې دوی دلته په افغانستان کې د ښځو حقوق غواړي خو هغه موږ ته د منلو وړ نه دي موږ افغانستان خبر پر موږ افغانستان خپل اسلامي مملکت دی او اسلامي نظام دوام کړی دی او د ښځو حقوق په اسلامي چوکاټ کې دلته په افغانستان کې مناسب دي افغانستان چې په یو طرف کې ازادي راغلې ده مثلا چې پارس کې خارجان راغلي و په ملک مسلطه درلوده او په بل طرف باندې جهاد هم سوی دی یعنی دا معنی چې ډېری شی بیا داسې و چې هغه پاک سوتره سپېڅلي خلک پکښې کول مجاهدینو ګزاره پکښې کول خو به هر تقدیر زه خپله دا وایم چې د افغانستان د ښځو حقوق یا د ښځو تعلیم چې دی هغه په تعبیر د افغانانو او پاناناتو د افغانانو چې او په اسلامي امورو د افغانانو به چې مرسته بناوي نو زه خپله دلته وایم چې د ښځو د حقوق د تعلیم په اسلامي چوکاټ کې په افغانستان کې زه فکر کوم چې دا به خامخا وشي خو البته ذاتي ویش کمیټې چې وي هغو هم دستخط کړه یو سړی په دې کې مخالف و هغه به یادونه چې یو څوک و یو سړی مخالف و نور ټول دا کمیټې په دې موافق چې د ښځو تعلیم په خپل چوکاټ کې د اسلامي چوکاټ کې په افغانستان کې وشي هغه خبره تر امیرالمؤمنین عبت الله اخندزاده صاحب پر تللی ده د ډېرو خلکو دا توقع ده چې امیرالمؤمنین به د دغو علماو چې څلور زره پنځه سوه پنځه نوي کسه وه د دې خبرو به ورماته نه کړي نو کېدلی شي چې د ښځو تعلیم هغه په خپل چوکاټ کې یعنې په اسلامي چوکاټ کې هغه ژر شروع شي راځو وروستۍ پوښتنې ته د افغانستان اسلامي عمارت ځایي مشر هیبت الله اخندزاده صاحب زیاتره کسان وایي وایي دوی مخ پټ کړی و راغلو غونډې ته یو موضوع په دې ته به لږ وضاحت تاسو ورکړي ځکه تاسو په غونډه کې وي او دوهم موضوع خلک دا انتقاد لري چې ولې دوی پر رسنیو خپله څهره نه ظاهروي هیبت الله اخندزاده صاحب ما خپله په دوه رقمه ولیدي یو زه په داسې یو کوڅه وه دا د دغه ترمنځ د چوکیانو ترمنځ چې یو لار وي په دې لار تېرې دي زه په دا اولو چوکیانو کې ناست وم یعنې نیم متر به زما دې خواته تېر شوی خو ما ولیدي چې دغه دې تېر شو پټ مخ نه و ښکاره مخ و لاړې هلته تقریبا درې کسه یو د مجلس رئیس و یو د مجلس معاون و یو د مجلس بل معاون و رئیس یې په منځ کې و او معاون یې په یو طرف کې و بل معاون یې په بل طرف کې و دی د دې رئیس په بغل باندې د چوکۍ کښېښوست او دی په دا دی باندې کښېناستې لاړې شټېر ته ودرېدې شټېر ته ودرېدې نه مخ پټ و یو وارې پټو لږ پر اچول شوی و او پټو یې راواخیستې په منځ کې بیا په دا اوږه واچوئ بیا یې د اوږې څه دورې کړې نو ښکاره شټېر ته ولاړو لکه دغه چې موږ چې زه چې دلته یم هلته خلک راته ناست خو داسې هم خلک ویني په دغه رقم باندې خلک ولیدې دغه څلور زره پنځه سوه پنځه نوي خلک چې دلته په دې تالار کې وه دې خلکو ټولو لیدې حتی چې دا تالار داسې و چې دا تالار ډک و هغه ځای پنجره چې ده هغه ځای هم ډک و هغه ځای هم ډک و دا خلکو هم لیدې ټولو لیدې خپل خبر درې دقیقې کم یا څلور دقیقې کم یو ساعت خبرې وکړې نو دا خبرې چې ده وکړې ټول یې په ښکاره مخ باندې او مخامخ خلکو ته ولاړو په داسې طریقه باندې وکړي دا چې اوس خلک وایي د افغانستان خلک چې دي هغه خلک چې هغه دغه ته په افغانستان کې په افغانستان رحم نه لري او بې رحمه خلک وي او په خپله افغانستان چور کړي دي نو نور هم غواړي چې افغانستان چور کړي نو دا د دې لپاره دغه کوي چې هیبت الله اخندزاده نشته هیبت الله اخندزاده به نه و هیبت الله اخندزاده چې نشته نو داسې یو سړی راغلی دي په پټ مخ باندې خبرې کولې نو موږ ملک چې دی بې زعیمه دی موږ ملک زعیم لري الحمدلله د هغه زعیم دی او زعیمه هغه زعیم دی چې څنګه چې اسلام تقاضا کوي د اسلام تقاضا هم لري چې اول
زعامت چې دی هغه د علماو دی د عالم دی ډیر مننه مولوی صاحب خوشاله شو چې موږ ته وخت راکړ دی اختر ورځ او موږ سره مرکه وکړه لیدونکو تاسو نه هم ډیر مننه چې تر پای شپوره سره پات شوي او مولوی صاحب تاسو کته پیغام لیدونکو ته لری مهرباني کیمرا خدمت کړ زه خپل د افغانستان ټول خلکو ته دا پیغام لرم چې په افغانستان کې کوشش وکړي چې افغانستان کې د اسلامي نظام ملاتړ وکړي او په افغانستان کې کوشش وکړي چې د مخالفتو د استقبالو لپاره که چا قریب په مخالفینو کې وي او که چا زوی په مخالفینو کې وي که چا دوست په مخالفینو کې وي او هغه په هغه باندې غږ وکړي چې افغانستان خلکو کې نور مجال د مخالفت نشته راسي دې حکومت چې دی هغه ترمیم کړو او د هغو سره ملګري شو وحدت راوړو په ملک کې خو البته په حکومت کې به نواقص وي خلک دې د مطبوعاتو د لارې ورته په ګوته کېږي ورسره ودې ویني او خبرې دې ورسره وکړي دا مې د ملک خلکو ته خاص دی چې او دا دوهمې د افغانستان د امارات خلکو ته خاص دی چې دروازې دې په ځان پسې نه تړي دوی ځان د ملک زعیم بولي زعیمین بولي او د ځان د ملک مشران بولي نو ځان د ملک خادمان بولي د خلکو خدمت چې وکړي او د خلکو کورو ته دې ورشي که څوک په مخالفت کې واقع وي د تلیفون د لارې دې کار نه اخلي او داسې دې نه کوي چې یو څوک ورځي دوی ته مشوره ورکوي او دوی دروازې پستړي یا څوک مشکل لري د حوزې مشر نه شي پیدا کولی دوی دې په دا حوزو په مشرانو غږ وکړي په نورو چې افغانستان خلکو ته چې هغه درو څلوېښت کاله په جنګ کې تېر کړي دي مشکلات یې ډېر دي تر نورو ملکو دروازې دې ورته خلاص کړي او هغه خلک چې هغه په افغانستان کې مشهور او معروف خلک وي او دوی تمه د امید د دې لري چې هغه دوی ته کار وکړي مخالفت په سپکېدو کې په د مخالفت په ورکېدو کې یا هغه خلک چې هغه په مخالفت کې واقع وي د هغو قریبانو ته دې ورشي د هغو سره دې خبرې وکړي د خپله مخالفینو سره کښېني ورته دې وایي چې کوم ملاحظه لري په افغانستان کې چې هغه سبب او ذریعه تا د دې واقع کړې ده چې په افغانستان کې جنګ وکړي او اوس مشروعیت ته جنګ هم نشته نو هغو ته دې کورو ته ورشي ځایو ته دې ورشي او په همسایه مملکتو باندې زموږ دا غږ دی چې افغانستان در بدر افغانستان دی د زکندن حالات کې دی افغانستان خلکو ته نوکارې نه ورلګوي او هغه دې اول کوشش وکړي چې افغانستان په رسمیت باندې وپیژني ځکه چې زموږ همسایه ملکونه دي بیا اسلامي ملکونه دي خصوصا پاکستان او ایران وایي چې هغه د افغانستان ښېګڼې ومني چې دلته امریکایان راغلي وه یا نور د ناټو پوځونه دلته راغلي وه یا غربیان دلته راغلي وه په بل اصطلاح ایران ډېر تر فشار لاندې وو روسان بیا چې هغه غیر اسلامي ملک دی د هغه ډېر تر فشار لاندې وو دغهرنګه پاکستان وو هغه ډېر تر فشار لاندې وو د افغانانو په وینه باندې دوی د دغه مشکلاتو څخه خلاص ول نو دوی د افغانستان د شکرګزاري دپاره د یې قدردانۍ دپاره د افغانستان په رسمیت باندې وپیژني او که چیرې په رسمیت باندې نه پیژني افغانستان ته دې از یو ضرر نه رسېږي چې دوی نور یعنې اوس که اوس وګورو دنیاوال په دې کوشش کې دي چې افغانستان ته دغه ورسېږي تکلیف ورسېږي نو دوی دې د دنیاوالو طرفداري نه کوي ځکه دا همسایه خلک دي او اسلامي خلک دي ډېره مننه مولوی صاحب خوشحاله اوسئ لیدونکو بیا هم مننه چې تر پایه راسره پاتې شوئ او هیله ده تر بلې خپرونې چې زه بیا نصرت مایر ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم په پاک رب مو سپارم او زموږ نورو خپرونو ته هم منتظر اوسئ.